السلام علیکم په نننۍ ویډیو کې به موږ د کلاس 10th maths exercise 7.2 question number 8 solve کوو. د question number 8 statement دی چې what is the circular measure of angle between the hands of watch at 3 o'clock. ها ګورئ زه دلته کې تاسو ته کلاک جوړ کوم. دا ما سره کلاک شو، دا دې هینډز شو. نو 3 بجو کې څه یو په 12 بجې ولاړې دلته او یو په 3 بجې. اوس خو موږ ته و چې د دې ځای کې دا انګل څه ده، دا تیټه ده څه برابره ده، ټیک ده که نه. موږ سره نه ریډیس ګیون دی او نه را سره د دې آرک لینت ګیون دی. داسې سچویشن کې موږ یو پاسبل داسې کولی شو چې موږ که دا وګورو، دا ګړۍ 4 حصې کړو نو دا پکې 7 حصه راځي. نو زه او دا ټول چې کوم دی دا 2 پای آر دی. نو زه داسې کولی شم چې دا کم لینت دی ال سلوشن دلته ولیکئ. لینت از اکول ټو 1 ډیوایډ بای 4 یعنې څلورمه حصه د دې ټول سرکل او د دې سرکمفرنس د دې چې څومره لینت دی هغه دی 2 پای آر. دا سرکمفرنس په سرکل دی. مکمل سرکل د دې چې څومره لینت یا 2 پای آر او دا ال څومره دا دی 1 بای 4 دی. ټیک ده که نو دا دواړه به کټ شي او لینت په موږ سره راشي پای آر ډیوایډډ بای 2. اوس موږ ته پته ده چې ایز چې کوم ال دی هغه آر تیټه برابر دی. موږ تیټه معلومو نو په آر به بوت سایډ ډیوایډ کو. تیټه از اکول ټو ال ډیوایډ بای آر. ها نو دې کې به موږ ویلیو واچوئ. پوټینګ ویلیوز د آر په ځای پکې سم واچوئ، آر پکې ولیکئ. نو تیټه به موږ سره راشي ال موږ سره څه دی 2 پای پای آر ډیوایډ بای 2 او دا بل ډیویژن ډیوایډډ بای آر. ټیک ده. دا چې زه ملټیپلیکیشن ته چینج کړم نو پای آر ډیوایډډ بای 2 به په خپل ځای راشي او دا به وشي 1 بای آر. 1 بای آر به دې آر سره کینسل شي او پای بای 2 به موږ سره انګل راشي. تیټا از اکول ټو پای بای 2. دا هم یو تاسو لیکلی شئ او یا تاسو دا ډیګري کې هم د دې انسر ورکولی شئ. تیټا از اکول ټو پای ریډین د څه برابر دی 180 ډیګري ډیوایډډ بای 2. 180 ډیګري چې په 2 ډیوایډ کړي دې نه به 90 ډیګري راشي. آر تیټا از اکول ټو 90 ډیګري. دا هم یو دی تاسو لیکلی شئ او دا هم تاسو لیکلی شئ.